जज़ाकुमुल्लाह माशाअल्लाह। ये थे हमारे मेहमान मोहतरम जनाब हाफिज़ वासिफ़ रहीमी साहब, बहुत अपने खूबसूरत अंदाज से आपके ईमान को गरमा रहे थे। इंशाअल्लाह अज़ीज़ थोड़ी देर के बाद फिर हम हज़रत साहब को ज़हमत देंगे, आपके सामने इंशाअल्लाह मज़ीद कलाम भी पेश करेंगे। तैयार है ना इंशाअल्लाह? जज़ाकुमुल्लाह विदाश पे कल कल रादी नोच बसरावती ओ कुर्बानीम करे दन इंशाअल्लाह तरसो पोरे दमु मेलमाना बल गया मुंग बाखिरा पूरी किलो कना इंशाअल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह। हज़रात मोहतरम अंजुमन तबलीग कुरान सुन्नत पेशावर के ज़रिए एहतमाम शुहदाए इस्लाम कॉन्फ्रेंस का 9वां और आखिरी जलसा कल इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दिन के ठीक 11 बजे चौक फारूक आजम कोहाटी गेट में होगा। कल इंशाअल्लाह दिन 11 बजे चौक कोहाटी गेट में अंजुमन तबलीग कुरान सुन्नत का 9वां और आखिरी अदीम शान जलसा मुनक्किद होगा। आप जैसे इन जलसों में 8 दिन तशरीफ लाए, कल भी तशरीफ लाएंगे ना इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह हमारे यही मेहमानाने गिरामी जनाब हाफिज वासिफ रहीमी साहब, हजरत मौलाना इजहारुल हक फारूकी साहब इंशाअल्लाह कल चौक कोहाटी में भी गरजेंगे भी, बरसेंगे भी इंशाअल्लाह। अब मैं दावत देता हूं, एक दौर वो हुआ करता था कि जब इसी 9 मुहर्रम को इसी जामा मस्जिद में मुजाहिद मिल्लत, खतीब सरहद, शेर सरहद हजरत मौलाना मोहम्मद अमीर बिजलीगर सब कह दे रहमतुल्लाह अलैह, वो अजीम शख्सियत इसी जामा मस्जिद में 9 मुहर्रम को खिताब किया करते थे और 10 मुहर्रम को कोहाटी चौक में मौलाना मोहम्मद अमीर बिजलीगर साहब का खिताब हुआ करता था। उस वक्त हम छोटे थे, हमने वो मंजर भी देखे। मुझे याद है कि जब ये मस्जिद बड़ी होती थी, ऊपर ये छतें बड़ी होती थी, आखिरी छतें बाहर ये रोड चारों तरफ बड़े होते थे और बाज लोग इन छतों पे तो रश होती थी, बाज लोग साइड से होकर वो दीवारों पे चढ़ते थे। तो मुझे याद है कारी फयाज साहब इस मस्जिद के खतीब है, उनका घर भी है। तो कारी साहब एकदम खड़े होते कहते खुदे तो कुड़ी दा सको इलान दी कुछ ही अगर दमा कोर दे ना उसे लग गया है। तो कारी साहब के फिर ये जज्बा है दमा कोर तो को जो खुदे तो कुड़ी इलान दी कुछ ही, वो मंजर भी मुझे याद है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वो बहारें आएंगी, वो सुकून आएगा, वो अमन आएगा, वो हालात, वो बहारें इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दोबारा लाएगा। और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो वक्त आने वाला है कि जब एक मर्तबा फिर यही बहार आएगी, ये चौक चौराहे, ये गलियां, ये रोड भी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सुन्नियों से भरेंगे इंशाअल्लाह। सब कह दे इंशाअल्लाह ऊंची आवाज से। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमें तसल्ली, ये मिशन जारी है, प्रोग्राम जारी है, नजरिए की प्रचार हो रही है और आज भी 70 साल हो गए 9 मुहर्रम को हम इसी मस्जिद में बैठकर शान सहाबा व अहले बैत बयान करते रहे हैं। आज 70 साल के बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह उसी मकाम पर शान सहाबा, शान अहले बैत बयान हो रही है। सब कह दे अल्हम्दुलिल्लाह ऊंची आवाज से और ऊंची आवाज से। तो आज हजरत मौलाना मोहम्मद अमीर बिजलीगर साहब वो तो हम में मौजूद नहीं, लेकिन उनकी याद को एक मर्तबा फिर ताज़ा करने के लिए यही दरो दीवार उनकी आवाज से गूंजा करती थी। मैं सानी हजरत मौलाना मोहम्मद अमीर बिजलीगर साहब, हजरत मौलाना मोहम्मद अनवर साहिब दामत बरकातुहुल आलिया से दरख्वास्त करता हूँ मुख्तसर वक्त के लिए अपना हिस्सा डालें, पुरानी यादें हजरत मौलाना साहब की आवाज को फिर ताज़ा करें और आपसे मुखातिब हो हजरत मौलाना काजी मोहम्मद अनवर साहब। नारे तकबीर, शान सहाबा, अजमत सहाबा, किरदार सहाबा, अंजुमन तबलीग कुरान और सुन्नत। जज़ाकुमुल्लाह। मालिक सही का
الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سید المرسلین وخاتم النبیین وكان الله بكل شيء عليما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة يا لائمي كف الملام عن الذي أزناه طول سقامه وشكائه مزت الدهور وما أتينا بمثله وَلَقَدْ عَطَا فَعَجَزْنَا عَنْ نُظَرَائِهِ ہیں کرنے ایک ہی مشعل کی ہیں کرنے ایک ہی مشعل کی ابو بکر عمر عثمان و علی ہم مرتبہ ہیں یاران نبی کچھ فرق نہیں ان چاروں میں درود شریف ہوئی واجب الاحترام مفتی صاحب مدنی صاحب باہرنا علماء کرام ناتخوانان ملمانہ سپین روبی نوجوانان انتظامیے والا دیر ٹول ہوتا بخیر آلے خود چون کے پختو خوب ہوئی گئی کہنا پختو کی یو متل لے کسل لگونا ورکی نوری یو ورکی دموری کسل لگونا ورکی نوری یو ورکی دموری بجلیگر استاد و یو لطیفہ کولا یو دا جماعت خطیب صاحب قاری فیاض صاحب والا یو جمعہ پر جماعت کی نو نائب طالب تے اوے لی دا جمعی موز ورکولے سی ہوئے او جی ورکولے سا خطیب صاحب نشتے دے دا جمعی رضا طالب پر ممبر ناس دے یو رنگ پیزی ہو بل پر راضی خدایا ویم بسر اس طول کتابونا طول خبری دواز عرص تے ہیش لاڑے گران کار آخر چالا کو وی علیکہ یو خبر رفتا کو تاسو کی چه سوک مسلمانان دی تاسو کی چه سوک مسلمانان دی پر رسول علیہ السلام باندې ایمان روڑی
لاس پورته کوي ټولو لاس پورته کوي وایي دا یاد لره پوهې خلکو ته څوک تقریر نه کوي دعا وکړي پوهې خلکو ته څوک تقریر نه کوي بله جمعه بیا استاد یې نو عمرې نه به تللی بیا چې په ممبر کې ناسته خبرې ته هېرې شي خدای اوس به څه ویم وی هلکه اللهم انا درځي جماعت دننه خلکو وی راځي او بهر خلکو وی نه راځي دننه خلکو وی راځي او بهر وی نه راځي وی داسې چل دی دا دننه کسان دي که نه دا بهر کسان پوه کوي بد دعا کوي په درېیمه جمعه بیا وی خبرې ته هېرې شوې وی هلکه دا راته ووایي چې خلفای راشدین پیژنئ دا څلور کسان چې کوم دي دا پیژنئ ټول ویل نه پیژنو نو چې نه پیژنئ خدای پاک هم پوهې که بد دعا به وکړي زمانه مخکې مولانا صاحب نعت صاحب مدني صاحب خبرې ټولې ختمې کړې اوس زه سوچ کوم چې زه به څه بجلیګر استاد د خدای پاک سره له خاورو وبخي هغه به وی بعضې وخت کې په شعر باندې به پوهېږي بعضې وخت کې به په نثر پوهېږي بعضې وخت کې به په حکایت پوهېږي بعضې وخت کې به په مسله پوهېږي او بعضې وخت کې به په حدیث او د قرآن په دلیل پوهېږي اوس د محرم میاشت ده موجوده خلک په دې خبرو نه دي پوهېږي خو چې لږ غوندې یو کرخه نیم شعر ویم که نه هم د مولانا صاحب شعر دی او بیا کور ته لاړئ او کټ کې سملاستئ بیا به پرې سوچ کوئ قرآن خلولی د قرآن بیا خاوندان وجنی قرآن خلولی د قرآن بیا خاوندان وجنی پر رسول گران وجنی دا مظلومان وجنی قرآن خلولی دا قرآن بیا خاوندان وجنی پر رسول گران وجنی دا مظلومان وجنی دا شاہ قاسم بی بی قاسم تا اوائل جانانا دا شاہ قاسم بی بی قاسم تا اوائل جانانا مزتنن زمانا شمر ظالم بدی دا غشو پا باران وجنی شمر ظالم بدی دا غشو پا باران وجنی دا مظلومان وجنی پر رسول گران وجنی دا دی پشان بیا ہم دا رنگ لا عباس وجنی دا دی پشان بیا ہم دا رنگ لا عباس وجنی پریکڑی لاس وجنی قرآن خلولی دا قرآن بیا خاوندان وجنی پر رسول گران وجنی بلدا ما تا یاد دی دا مفتی صاحب والد محترم دا دا نوجوان دا سن 1970 دا واقعہ دا کله بچ زمون پوسټر چاپېده که نه په هغې باندې به پاس ښي لاس ته او ګس لاس ته دوه شعر لیکلي وو او هغه شعرونه د مسلمان دپاره کافي وو چې لږ پرې سوچ وکړي یقین په خدای وکړه په هره خبره کې د طالبانو ته یو خبره کوم امرؤ القیس یو شاعر و یو دو شاعرانو هغې ورسره نه لګېده وی اشعار مونږ جوړو نوم د ده هغه یې بوتلو هغه یې پانسي کړ مړ یې کړ خو هغه ته د مرګ نه مخکې وی څه وصیت څه نصیحت وی بس زما هېڅ وصیت او نصیحت نشته خو چې ما مړ کې نو زمونږ د کور مخکې ورته مخامخ دومره دا نیم شیرې به ووې یا بنتی امرؤ القیس یا بنتی امرؤ القیس
ان اباکما عقیده وادي د امانتدارۍ ډېر تابعدارو چا وفات کړی دی کور ته ورغه د کور مخکې ولاړ دي دواړه یا بنتي امرؤ القیس یا بنتي امرؤ القیس ان اباکما داغه لس کالو لونه وي دواړه راووتو دواړه ونیول دا زموږ د پلار قاتلان دي دا زموږ د پلار هلکه تا ته څنګه پته ولګېده قاضي صاحب وی په تاسو څنګه پته ولګېده په جهان د خدای کې د دې یو شعر نه علاوه دې شعر سره بل شعر ملاویږي نه وی څه شعر دی وی یا بنتي امرؤ القیس ان اباکما قد قتلوا فقاتلا لداکما قتل شوخا فقاتلا لداکما او قاتلان لکه مخامخ ولاړ بعضې وخت د شعر نه به مطلب علي نو سن 70 کې زمونږه چې کله پوسټر به چاپېده ښي لاس ته او ګس لاس ته په هغې به یو وړوکی شعر و شعر څو شعر دا و نہ یزید کا وہ ستم رہا نہ یزید کا وہ ستم رہا نہ زیاد کی وہ رہی جفا جو رہا تو نام حسین کا جسے یاد رکھتی ہے کربلا تو رب لباب او بل صرفو قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اس جدی یار نتیجه سره تا ته کتلې دي د مسلمانانو چې بچیو شي چې د دین نوم یې دی نه د پیغمبر علیه السلام د صحابه د دې دا کورنۍ دار چا نوم باندې خلک خوشحاليږي دا نیک دی دا مونږ د پاره سبق ته سبق اکه د شعر پر وی او که په نثر کی که په حکایت کی که په حدیث کی که په فقه کی او هغه باندې سوچ وکړه مونږ کسان چې کم دی جلسو راځو او دومره په تکلیف راځو یقین په خدای او کزې سرکای کې نه پرېږم ماته یې نشتلې ما نوم راته وښایه زه به پسټېستانو یو خدای قرآن ته وګوره دا څه کې خبره دا د څومره په تکلیف دا خلک راغلي او بیا د پیغمبر سره د خلفای راشده سره د صحابو سره دا مینه وګوره او بیا یقین په خدای وکړه د مدني صاحب خبره چې د شپې 2 بجې پورې لګیا یو والله که یو لاړ شي داغا عشق زستا درب پا ہزار درمان ورنکلم زستا درب پا ہزار درمان ورنکلم دغا خود بدے ہرگز پزیان ورنکلم کسوکرا کاندی دنیا و آخر دوارا کسوکرا کاندی دنیا و آخر دوارا زبچال ردائین و آن ورنکلم ستاتر ظلف پوری نوری ظلف صدی ستاتر ظلف پوری نوری ظلف صدی پخاشاک بد جنت ریحان ورنکلم سووی نوینم ستاسترگی کا رب کاندی سووی نوینم ستاسترگی کا رب کاندی اسرائیل رب ہم رضا ورنکلم واخر دعوانا عن الحمدللہ